زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين. دي تزهيد دي في الدنيا، دنيا كبيرة رغبتي او ترغيب اخرتا. دا مخي لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم غيسر مطالب چگور دا مالون اولاد چال فیدن ورکی دا اللہ دا عذاب نیشی بچ کولی. بل دا سوال جوابم بکی دے غدا چکل دا مالون اولاد فیدن ورکی کافرانو تا بے جمکی ولی اللہ وی جمکی خوی زکر چی دنیا خو دا خواہشاتو زید او دی سیزون کی خون پروت دے یو مذہب کی پرتا دا نو دا خواہشاتو مغلوب دی کن او فطرتی طور پا دی سیزونو کی یو خون پروت دے دا کم سیزونو چلتا ذکر دی. اللہ فرمائی بس دقا جون دنیاوی دی دی بیر خلق دا دین نوارا وان غافل ہے زوینا للناس یو ڈولی کلیشوی دا خلقو دا پارا خلقو تا خیستا کلیشوی دا حب و شہواتی مین دا غسیزونو چزلی غواری شہوات زلد چکمی مزی غواری د دې د مینا هر انسان ته خسته کړی شوی په یوه کې وسره یو مینې ناولې ذکر کړی مینا النساء د زنانو نه والبنین او د زامنو نه دا سيزونه انسان ته خسته کړی شوی خزي بچی والقناطیر المقنطره او خزانه جمع کړی شوی مین الله د سرو زر او الفضه او د سپینو زرو والخيل المصومه وغاسن نشاندار خيستا سنا ولنعام يوساري والحرث وفصلنا ذلك متاع الحياه الدنيا دغد سكن ومزد جن دنيوي بل دنيا جن دق مزهيل اتول اول خو انسان وڑکی کر چوڑکی دز نور فائش نہیں بدی بتال رضی لس روپے راکا پنجرا کا پپڑ رلا ولا دا ولا دا خبر پیسو میسو سے شو چې کله بالغ شي کنه بیا د خواهشات شروع شي د بلوغ نه بعد سم دست د پیله توجه چاته پیدا کی چې واده وکړه کومه خزي سره مینه ذکر الله رب العالمین اول من النساء ذکر خلق ته خسته کړي شوی د مینه د هغه سيزونو چې زړی غواړي زړه کې د خواهشات شته دار چا اول من النساء د زنانونه د اصول الشهوات ټول شهوات او جرل ده ځکه هر انسان چې بلوغ ته ورسېږي بچ زما ښکلی واده یو بس ښځې کې زما یو رشته وشي نه د اول فکر زنانو ته تاوي هغه یو الک چرته وایي اودو خو هسې ځان یې اوده کړه مور او پلار یې چاته مشوره کوله یار دا الک بس نور زلمی شوی بس د واده ما د غم و فکر یې په کار نہ خپل لري او ته ویل چې اوس موږ سره اوسه شي نشته نه نقد پیسې او اده پیسې نه سي ور نو کور کې بچرتا کټه ولا نو دا کټه به خرڅو خیر دې پیسې نه سي بدام نو نه اوس مو سره نو دي نورې لګي شان مرګري کار مو شي خیر نه به لک سات بعد دا خبره دې مور خپل راشت تاریخ له بل خبره شروع کړو نه ضرور غندې شو په دې په ډډه راوړې دا غاړې تازه وایي چې کټي مټي خبره ام کوله او کوي کنه وایي کټي خبره وکړي مطلب دا چې زما دا واده غم به انسان له دا خبرې خوند ورکړي من النساء چې کله واده وکړي نو بیا بنی نه ذکر کړ زامن ګوره لوڼې ذکر نه کړې دا انسان فطرت دی چې دی یار زما زوی وي او زامن ولې چې به کاروبار سنبالې او منډه ترړ وراسوي الوړو باره کې خو دا پردي کور ته روان دي پردي کور ته وځي پردي کورونو په وای باندې نہ دی وجنه دی انسان په دی فطرت کې دی زامنو سره مینې هر زامنی زما حالانکه لونه هغه کوم ډېر کمالات لونه طالب پر دی خلک نه خپلې سره پر دی خلک استا خپل شي د لور د وجه خاندان دی په وسیش خو دی انسان دی زوی ته ډېر پی کوي ځکه بنین ذکر کړي او د دې نه محبت امر تبعی دی ګور پر طبیعت کې دا پروت نبی دویم سوچ نه سره دی خچ خزم وشو بچی موش د سر بیس سوچ ول قناتیر مقنطره وز د خزانو غم هر کله خزه د بچی خرچی یا وز کاروبار د پیسو در غونډول سپیکر په کار
بدی به بدی چکر کې پری وي منډه ترړې ټولې دې پر چې به خزانه راجم کم من الذهب د سرو زر او الفضه د سپینو زر او دا ذهب او فضه په خوا چې څومره پیسې وي نو اصل کې بددا وي اصل پیسې خدای دې کنه سونه چاندي دا کاغذ کوچو زمون جب کې پروت دی کرنسی دا اصل کې دې سونی چاندي قیمت دی ګوره ورنه دا خاص یو کاغذ دی ولې دومره کاغذ دی او د 5000 دی دومره کاغذ دی بل د 100 روپو قیمت دی او بل دی دغه 1000 او بل دی 1500 قیمت دی دا ول او دا قیمت ول ګورنمنت طرف نور کړی شه دا اصل کې ستا په جب کې سرو سپین پراته دی دا سرو سپینو قیمت پروت دی ستا په ځړ کې پدې دغه کې جب کې وایم خود په شکل د کاغذ کې دی د کرنسی کې او دا کرنسی وسوس دنیا کې رایجه شوی دی په خوا چې څومره سکی سکی و خلک سکی یادې کړي دا سکه و یا د سپینو زرو نه جوړه و یا د سرو زرو نه جوړه و نو دا غي خپل قیمت په هر ملک کې د خپل قیمت دی دلته یو قیمت دی د سونی چاندی سعودي ته چلار چې بل قیمت دی په بل ملک کې بل قیمت دی په بل ملک کې بل قیمت اصل کې دغه سونه چاندی د نزدې دا ذکر کړی بیا دې دې سوچ کې چې پیسې جمع کړم چې څاسره چې پیسې ډیر راشي بیا سره مته اور پسې به سره ورم ول خیر اسونه هغه زمانه کې واسونه اوس د ګاډي غم کوي ځان له ګاډي خسته وړي یا سورلی مرلی سم پر دو ګاډي کې وګرځو او خستا المصومه هغه استوي لکي سرب اسونه او ډیر نشاندار او خستا اسونه هغه ته لکي نو بیا ور پسې بل کوشش کوي ول انعام ساروی سارو سره د انسان مینې کنه هر څړې دا وړي چوغات کور مې خسته او بس باغې کې خمس در ساروی او واو می خمې خپل ساتل سره دې د بنا وي پیر اوړه مو ټول ملاوت ولې چې خپل غوا مې ساتل دې سره مینې دې لپاره کوشش کې او بل دی ول حرف فصلنا مې باغونه مې چې دا غواګانو دا فصل مې خپل کېدلې نو خبره الله غوړې د پټول خوښیت د دنیا ټوله چې راځه مګه د قشې دی نساء یو بنین دوا والقناطیر المقنطره خزانی دا سوشي درې او خزانی سو قسمه دي د سرو زرو او د سپینو زرو د سرو زرو خزانه او د سپینو زرو سره مارګری نو دوا دا شو نو دا غره نور پسې والخيل السنه او انعام ساروی او حرف فصلنا تقریبا دا یو په ګوسی زونه شو جوړیږي تقریبا او د دنیا د ژوند د قوه ورزه دی بس ورزه دی بچلې کنه جمعه هفته ایتوار بیا د سره جمعه هفته ایتوار پر بیا جمعه د قوه ورزه کې دوم چکر دی تعویق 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 بس خیر مړ شو مرګ راځي خبره خلا الله دقه دی بس استاد ژوند دنیوي ټول مزه دا و دا ټول مثال درکو سبا ته رواني نو مطلب دا دی چې د دې سيزونو حاصله ول سنا رواخو ندي دلته الله چې دا ذکر کړل دی مطلب دا نه دی چې کدا دې حاصل کړو ګناه دی وکړه دلته الله د انسان فطرت ذکر کړ چې د انسان فطرت دا دی چې دې شینو پسې ډیر منډه وای نو مطلب دا دی چې د دې د وجه نظر نه دین پاتې نشي د الله عبادت نه پاتې نشي د دې د امینه د باندې دونه غالب نشي چې دین نه پاتې شي ذکر وی ذالک متاع الحیات الدنیا ذالک دا اشاره دی مخک ټول سیزون ته په تعویض مجموع سره دا مجموع دا کوم سیزون چې ذکر شو په جمع دا مزه د جون دنیاوی اقسامان والله الله چې عنده حسن المآب دا الله سره خسته زید د ورګر زیدو الله نه چې ورش ناغه ډیر مزیدار انعامات دي ځکه باندې ختمي د دنیا د شین او پاتې کیږي او هغه بیا نه پاتې کیږي قل اعنبئکم بخير من ذالکم اس ترغیب اخرت ته ذکر دی قل وتوای ای زما نبی اعنبئکم ای زتا سره خبر درکم بخير من ذالکم په غرس د دغه سیزونو نه ذالکم کی اشاره دغه مخکنی دغه د دنیا شین ته اشاره وکړه الله رب العالمین مخکی حسن المآب ذکر کړه نو اوس د دې مستحقین دی چې ذکر کړي وي خبر درکم په غوړه دغه سیزونو چې د دنیا دغه سیزونو نه غوړه سیسته ستاسو ته ميلاو شي هغه څه دی ادا دي للذین پر دغه کسانو اتقوا چې ځانې بچ کړي دي د شرک او د الله د نافرمانی نه عند ربهم پنځ د رب د دوی جنات جنته دي دا د مزیزین
تجری چی بئی کی با من تحت الانہار اولان دی دونو بنگلو داغین نیرونا خالدین فی ہمیشہ بئی دی پاگے کے و ازواج مطہرتن بی بیانی بئی پاک ساتھ لے شوے کلی پاک بی بیانی بل لا دا ورضوان من اللہ رضا دا اللہ را طرفنا دا اللہ را طرفنا بد رضا اعلان کے واللہ اللہ جدے بصیرن بالعباد لیدن کے دے اخبر بندگان لرا دا کم بندگان دی دا الذین تقوال کم چی دا اللہ نے یریگ دا بندگان اللہین چیز ما عبادت و بندگین کی اللہ رب العالمین ورلو یجر ورکے الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار وسد دغ العباد ده بصير بالعباد كي ذكر ده دي عبودية تذكرة الذين دلتا مبتدا حذر ده وده الذين خبر ده من هم الذين دوي دا بندگان دا غكسان دي يقولون چه دوي دا دعاگاني كي ربنا يزمن ربا بازو دا الذين يقولون دا مبتدا دا خبر حذف دا غدا دا چه يستجاب له دا دي خلق با الله وزي دعا قبله دا دي دعا قاني قبلي الذين دا غكسان دي يقولون چوائدوي ربنا يزمن ربا إننا آمنا يقنا منغ ايمان روڑه دي گورا دا دلیل لے پا دي باندي چه پا دعا کی پا وسيله کی اللہ تا ایمان پیش اخبر ایمان دا اللہ تا پا وسيله کی پیش کوا بابا گانا امڑی و قبرنو تم پیش کوا اے زمانگ ربا اننا آمننا یقنن منگ ایمان روڑے دے فاغفر لنا نبخنو کمنتا ذنوبنا زمان دو گناونو وقنا عذاب النار او بچ کمنگ دا عذاب دورنا دا کل دعا دا مزیدار الصابرین والصادقین والقانتین اس صفات ذکر کئی دا کمالی ایمان دا پار پنځه صفات یې خیسته خیسته ذکر کړی دی الصابرین دا صبرناک کسان دي کم کسان چې د الله دا خاص بندگان دي دا صبرناک الصابرین من بالطاعة والصابرین من المحرمات وعلى المصائب هغه درې قسمه د صبر می چته ویل صبر کوونکي دي صبر چې دی دا عبادت القلب دی د زړه عبادت دوین دا دا صادقین او رشتیا ویونکی دی دی دا جب عبادت دی عبادت اللیسان پا جب امانی رشتیا وی دا مومنان دا دروغ و نزان ست درین دا دا والقانتین او تابداری کونکی دی گنو توی تابداری تا عجزی تا اللہ تا عجزی کن دا عبادت دی دا بدن دی تا عبادت الجسم سلورم دا دا والمنفقین او بی خرچ کونکی دی پلار دا اللہ کے مالون لگی دا اللہ بلا رہی دیتا عبادت المال پینزم ذکر کئی دا اس تتمہ دا دیتا طول عبادات دا دمر غٹ غٹ کارو نکی دا دمر خولی صفات پکی دی خو پینزم صفات پکی بیادا دی والمستغفرین او دوی بخن بختون کی دی بیل اسحار پا وقت پیشمنی کے اسحار جمع دا سحار سحار ویلے کی دا پیشمنی دی ٹیم ترش پی اخری وقت دی گور ہوتا اللہ فرمائی صبر ایم کڑے رشتی آموئی قنوت ہم کئے انفاق پی سبیل اللہ ہم کئے خبریت نتاوی چیزڑی روچت سڑے دا تکبر صفت دا اللہ دیر بدیش زان تا دیر روچت ویل مونگ دیر روچت خلکے وزڑی روچت سڑے اور دیر خسڑے انور خلق تسپک گولے دی سر دی انسان اعمال برباد چی والعیز باللہ اللہ فرمائی نا دا غٹ غٹ عملونا کئے و بیرات رشپی جیاری چی اللہ ما سم ندی کلی زما گناہ ماف کا کمال دا دے زان صفت مکاو زان تا غٹ سڑے مو آئے چنور خلق تا سپک گورے زان تا ڈیر اچت گورے اللہ فرمائی دا شپی پا آخری وقت کے ماں ترا پاسی او جاڑی چی اللہ منگا سم ندی کر بس منگا چی دے او با خیال ما فیر آتا ہوتا او پا دی آیت بانی بویو عبداللہ ابن عمر رضو اللہ نما عمل کو شپی بیچو تاجد وکڑا آخر ٹیم کے بکین آستا و استغفار بیکا بخن بید اللہ نا وقتلا چی اللہ منتا بخن آوکا اللہ ادا صفات منتا سکرا ہوئی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم بقي صفات أولو العلم ذكر
أول الباب الخامس عقل ولو أزدري علم ولو بوهيزك قيل لك توحيد أنت دي أنت جديد شهد الله صلاته دعوة توحيد ذكر قليلا جلاله العالمين الذي خبر بيان قليلا جلال الله غير الحق دارة النجين الشريف أو دا خبر ملايين الدنيا والملائكة خاصة عام ملايين جكب مكلف بوحي بيان ربي دا مسألة أولية جلال الله غير الحق دارة النجين الشريف وأولو العلم أو علماء التوحيد ولا يوين دا مسألة ودا آیت دے چی دی گو دیو صحف فزیلت دے دا علماء وجہ دا جلتا اللہ علماء اخبرزان دا ملائکو سر یوزی کلی کو بیان دواہی کی دا دیو بی فزیلت شہید اللہ دواہی بی اللہ دا دی خبری انہو لا الہ جیت شان دا دے چیشتن حق دا دلد دے اللہ کو سوا دا منا اللہ رب العالمین دی خبری بیان کرے گا شہید اللہ شہید مانا قال اللہ از مان قال اللہ مانا حکم اللہ از اللہ دی فیصلہ کرے گا شہید مانا بیان کرے گا اللہ رب العالمین دی بیان و وضاحت کرے گا مانا قضاء از اللہ دی فیصلہ کرے گا اللہ امیر الحق دا قدندگی نشتا والملائكة والملائكة دا بيان کرے دے لائکم دی خبری روئی ورکی وقل العلم یا خواندان دا علم قائمان بالقس جا اول عبدی کرم دین اللہ بتوحید مان دے گرہ آر علماء چی پہ انصاف با دیو لڑی دین ہماری مشورت چی اصل عالم آمدی چی اللہ توحید بیان دے اور اللہ رب العالمین توحید بیان دا عقل بریزن دے انصاف خبر دا ذکر قائم بالقسط آقا دا علم خامدان چی بے انصاف آنے کلک و لڑنے امید دے خبر بیان دے چی دا اللہ نبی عبر رب الحق دا دا دنگی نشتر دا نتیجہ دا رو دا چلا الہ بہنشتر حق دا دنگی اللہ رب سوا دا منا العزیز الحکیم زور او ذات دی حکمت والا دی دیده غالنا عبادت و بندگی مکارا دیده چونی خبر نصحاب صحب آمان دا نوی اگر دعوت را مجراش دا اللہ توحید مانی دا خود دوم را متفقا مسال ازا چا اللہ رب العالمین دیده خبری گوئی کرے دا و بیانی کرے ملائکو دنیا دا دا قوحی آورے او چکم اہل حق علماء یمین لما مسال بیانی ان الدين عند الله الاسلام اذكر لا اله الا الله وصليت بعض في شهاده خاصه دي فرد الله وملائكه وذكر العلم وذكرت تدين نوم دي دا دوري چې توحید سومري تا په تدين اسلام یې لیکي نن ولاته کې ان الدين عند الله الاسلام معلوم شو چې دین او اسلام په هغه چې هغه دنیا د توحید باندې باندې توحید چې په دې د الله بندګي ورزنه شرک نعوذ بالله او اسلام نه دی اوس بل څه دی روز په الله فرمایي ان دین یې من مقبول دین چې دی او په شرع الله د الله د دین باندې اسلام هغه اسلام دی الله په اسلام باندې قبول کړی شرع دین دا فرمایي دی کوئی یو دی نسوارا تم دی دعوت دی چرا شکورا متشابعات نے استدادات مکو بلکہ را شکر اللہ رب العالمین اور دین دی اسلام چی توحید مانے بنا دے لا قبول کر الاسلام کی معنی دا دی دیا تابداری نغاڑ کی خودو چی اللہ رب العالمین تغاڑ کی دی دعوا حمامتا اور اسلام ہمارا دی توحید و مصور الادیان وما اختلف الذين اوتوا الكتاب لا مقصود البقره كي مو يقول لك تبيع هو انت اليهود بارك الله لك النصارى بارك الله لك اهل الكتاب ولا قوي يوم شانك الله كل هذه الدين الاسلام فعرض عليك ورد عليك
هر پیغمبر د دین اسلام ورکړی دی ځکه چې دې بنیاد باندې د توحید او توحید ټول پیغمبران بیان کړی دی دې که سوال ځانې چې د اختلاف بیا اخر چا به کې پیدا کړی دی یو دین نو دویم دا اختلاف یې کله پیدا کړ نو دریم دا د اختلاف یې ولې کړی دی درې خبرې شوې اختلاف ولې شوی دی چا کړی دی ولې کړی دی د دې دریمو جواب دا اختلاف کړی دی علم والا آزاد جمله سره مو اختلاف دی کړی ښه نه پوهېږي نه نه وایي پس نه پوهېږي نه کړی دی ښه پوهېږي نه کړی دی نیم سوال دا پیدا شو چې د پوهې نه پس بیا سړی ولې اختلاف کوي هغه کار چې خبره وکړي اختلاف خو نه وي په کار پوهې سره الله دا به جواب بدلی او بیا هم زړه بدلی خیر دیو ته وخت کې هغه زمونږ یو مليسي مو اوس وفات دي هغه ول قران ختميږي نو وېزه په ستړی کېږي مونږ نو زمونږ هم دې شوی ان شاء الله الحمدلله شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم قائما بالقسط دي کی د توحید دعوه ده چې ګوره د الله نه غیر د بل چا بندګی نه ده پکار اورد دې په ماغه نصارا او باندې چې غوی د الله نه غیر د عیسی علیه السلام او د مریم عبادت کو او دا د سې اتفاقی مساله ده چې الله رب العالمین هم د دې غوی کړی دا او ملائکوم کړی دا او علم والا هم کړی دا دا اتفاقی مساله شو اختلافی نه ده شهید الله غوی کړی دا الله تعالی الله دې غوی کړی دا بیان کړی دی او د دې فیصله الله کړی دا انه لا اله الا هو یقینا شان دا دی چې نشته دی حقدار د بندګۍ سوا د الله نه والملائکه ملائکم دا بیان کړی دی ملائکه مراد هغه ملائک دي چې کوم مکلف دي په وحی باندې ځکه ملائکه چې وحی راوړي ده د توحید وحی راوړي چې واځي د الله بندګۍ او عبادت پکې او اولو العلم او علم والا خواندان د علم او دا بیان کړی دی قائما بالقسط چو ولار دی وی په انصاف باندې دا فضیلت شو د علما چې علما الله رب العالمین په گواہی کې د خپل ځان او د ملایکو سره څه کړ یو ځای کړ دا دی اوچت مقام دی او قانون دا دی چې د شهادت لپاره خو عدل ضروری دی کړ دا علما سره قص عدل ذکر کړ دا د سه علما دي چې په انصاف باندې ولار دي د دې دا بیان او دا خبره دا ټول د انصاف او د عدل لی نردی شهادت مقبول لیکن دوی خدا هغه چا قبلې چې هغه کې عدل خوې کنه شهادت د غیر عادل ګره نه قبلې شهادت د عادل قبلې ذکر د دې علما او دوی خپل ځان سره الله او د ملائکه سره یو ځای کړل او بل دا د دې علما او شهادت د الله او د ملائکه سره موافق دي ذکر په عادل باندې بنا دي نتیجه دا شو لا اله الا الله حق دار د بندګي الا هو سوا دا غنا العزيز الحكيم غالب دي حكمت ولا دي ضرور ذات حكمت ولا دي ان الدين عند الله الاسلام مخکی توحید ثابت ک په لا اله الا هو سر دغه ته لیکيږي اثبات د توحید په شهادت خاصه خاص شهادت د الله د ملائکه او د علما او غیر ذکر اوس ولنن بدی دلته چې اسلام دی دا غواره اسلام اسی لیبل نه دی اسلام با هغه چې په توحید باندې به بینای چې توحید په کینی دا به اسلام نه غواره دا به سبب څه شي اسلام با علی چې دا غي با اول بنیاد د الله په توحید باندې کې خوذلې شوی شرک نه پای کې ان الدین عند الله الاسلام یقینا هغه قبول کړی شوی دین د الله په نسب باندې اسلام دی الله دا دین قبلې بل نه قبلې رسو به تاسو غراش چې الله رب العالمین د اسلام نه غیر ور بل دین نه قبلې او مې یبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل من الله فرمایي کې دې اسلام نه غیر بل دین چا ولټو دا دین نه قبلې او هو فی الاخره من الخاسرین اخرت به پوره تاوانی وي دا الله په دې قبول کړی شوی او ور دین کم دی الاسلام دا قاعده کلیه شو او اسلام کې معنا د انقیاد د گردن نه هادی د غاړه کې خودو
او دا اسلام چې کوم دی توحید او اصول الادیان پدې معنی دلالت کوي او ټول رسولان دقت توحید عقیده راوړي د ایمانیات خلکو ته بیان کړي اوس د دې خبرې وضاحت کوي شبهه زړه راځي شبهه پټه شبهه او داغي جواب دې ته لیکي شبهه المحذوفه پټه شبهه ده چې دا اختلاف دا چا کړی دا اختلاف کله کړی دا اختلاف ولې کړی دی درې خبرو جواب الله داغي جواب کوي په نمبر نمبر باندې اختلاف هغه چا کړی چې په کتاب باندې پوی دی دویم دا ده چې پس د علم نه کړی دی دریم دا ده د زد د وجه نه کړی دی هدي د وجه نه اختلاف راځي وما اختلف وصلى فرمایي وما اختلف الذين اختلاف نه کړی هغه کسان هم ټول کتابه چور پرې شوی دی ورته کتاب الله مگر دا اختلاف کړی دی من بعد ما پس داغینا جاءهم العلم و چراغلو بیت علم گور اللہ وی کتاب ورکڑے شوئے دے اختلاف بی کڑے و پس دین اکڑے چی علم و تراغلے یو سڑے خود علمی نہیں نوزک اختلاف ہو یو سڑے علم اشتاو بیم اختلاف دیتا سزر ود دلو خود اختلاف ندے بکار کر و داغی جواب کئی بغیم بینہم دو جد زد نبخ بالمینز کے زد اور ڈلبازی اور فرقی جوڑی کڑی دی فرقو د لاسه به اختلاف پیدا کیږي ا دغه رنګه د دې د لاسه چې بیا د امت ټوټي ټوټي شي و مې یکفر او چا چې کفر کړو بیا آیات الله پیتون د الله باندې فین الله سریع الحساب پس یقینا الله ډیر زری حساب کوم کې دی الله فرمایي سوچ د دې توحید نه انکار وکي زب اور سره ډیر زری حساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني دي ته لیکي نتیجه د اختلاف دلته به محاجه او داغي ادب ذکر کوي فإن حاجوك پس که چرته داخلك جګړه کوي تاسو ری زمانه وي د الله په توحید کې سره جګړې کوي لګي فقل نو تو ته وای ای زمانه وي اسلمت وجهي ما خطاب کړي د خپل مخ لله خاص د الله لپاره دغه په توحید باندې ومن اتبعا او هغه څوک چې زما تابعدار دی او هغه الله ته ځان تابع کړی دی دا مخې ولې ذکر کړ چې ما خپل مخ تابع کړی دی او زما تابعدار مخ چې دی په ټول بدن کې اشرف اندام دی عزتمن دا کنایه ده ټول بدن نه مخ می تابع دی نو ټول بدن می تابع دی کنه الله دا په توحید باندې دا په یووالي باندې داخله به هم جګړې کوي د الله په توحید دې ته وو آیا تاسو ما سره دا مسله منې کني منې د الله را توحید را سره منې کني منې الله فرمایي کوي من لا خلص پیدا پر روان شي کوي نه من لا بس تا په ذمہ باندې صرف تبلیغ دی او د مسلې بیان دی هدایت تر اوستل ستا کار نه دی ای زمانه ذکر ته کوم مناظره روانه ده کړه د نجران د نسوار او سره بحث روان دی وقل للذین هو یا کسانو ته اوتل کتاب اچ ور پر شه دوت کتاب الامین او دی امین عرب ته موایا اے نبی دی اهل کتاب لم دا دعوت ورک دی امین ان پڑھ عرب ته موایا اسلمتم ایت اسما سره دا خبر منئی غاړه دی د الله دی توحید تا اسلمتم دا معنا د طلب باندې استفهام معنا اسلمو غاړه ته کی دی کنه د الله توحید لکه ته چاته دا خبر را سمانی کني من مطلب دې وی من را سم دلته دا مطلب ځکه الله اوس فرمایي د اسلام د دعوت نه بعد اوس دوه لاري یا خو به دا خبر عمرې نو په هدایت بش یا به مخ وګرځي نو واستا په ذمہ باندې دعوت او اوش فإن اسلموا پس که چرته دې خلق غاړه کې خو د الله توحید تا فقد اهتدوا یقینا دې په هدایت باندې روان دي اسی هدایت یو مندل وَإِن تَوَلَّوْا كَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَغَرَّزُوا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ لِيَقِينًا اسْتَأْذِمَ بَانْدِ رَسُولِ دِ مَسَلِ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ اسْتَأْذِمَ لَازِم دِ نَبِيَ الْبَلَاغُ تَبْلِيغُ كَوَل بَلَاغُ سَتَوِ خَلْقُ تَا خَبَرَ رَسُولِ تَا خَبَرَ خَبَرَ وَرَسُولَ وَاللَّهُ الَّذِي بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ لِدُنْكَ دِ خَبَرَ بَنَدَغَانُ لَرَا خَبَرَ طُول بَنَدَغَانُ وَإِنَّ اللَّهَ رَبُّ الْعَالَمِينَ بَصِيرٌ ان الذين يكفرون بآيات الله اوس دا تفصيل لري وان تولوا دپار
کدی خلق مخ وګرځو مخ ګرځولې دایي چې کفر کوي د الله په ایتونو پیغمبرانی وجلې دا لاسکه هغه علما وجني چې وی چرته د حق بیان کوي دا د سي ظالمانه مدد دې لپاره د اخرت یې ورو ذکر کوي ادا پاغه علی کتاب کې باغیان او ظالمان خلق دي ان الذين يقلنا كسان يكفرون چوي کفر کوي بیا آیات الله پایتونو د الله باندې د الله رب العالمین پایتونو کفر کړي دي ان د دوی په کتابونو کې چې کوم د توحید آیتونه دي هغه نه مني کړه دا لاسه کوم انبیاء او چې د الله د توحید بیان کړي کوم علما او چې بیان کړي دي عظیم لګي دي دوی وجلی دې کتابو دا مرض دی یقینا کسان چې کفر کوي پایتونو د الله باندې او یقتلون النبیین او وجنی او پیغمبران بغیر حق بغیر له جرم شرعنا جرم هغه نه کړی دی وجنی بل دا او یقتلون الذین دی وجنی هغه کسان هغه خلکم قتل کوي یامرون بالقسط چې بیان کوي د انصاف من الناس د نور خلقنا تعام خلقنا چکم دسی بیان ولا خلق دے پیغمبران نہ غیر عام خلق او بدی عام خلق کم حق بیان ہون کی دام وجی یامرون بالقسط امر نہ مراد دے بیان کوا قسط نہ مراد دے اللہ توحید دا بیان اللہ فرمائی دی کافر تو زما دا عذاب زیر ور فبشرهم زیر ور کدی تب عذاب الیم فعذاب درناک باندے اولئک الذین دا استاکید دیر دی مخی تخویف دی پارا چا اللہ فرمائی دی اعمال اللہ برباد کرد پا دنیا و پا آخرت زکر پا زین که دا وهم رات لو چیر دا خلق کو بازی خلق عملونم کئی او دا خواه احلی کتاب دیسی مولیان شانتا دی اللہ و اننا اعمال برباد دی زکر جدا دا حق دشمنان دی اولائک الذین دا غکسان دی حبطت اعمالهم چی برباد دیر دوی عملونا فی الدنیا کو دنیا کے والا آخرت و پا آخرت کے توحید چی پچا کنی دا عمل خو برباد دے خبر خود توحید دا اخلا کوئی کو مغلو کو خویو میم دے رو چی میم دیتے لرگو میو سم نپا دیگو گن پا دیگئی توحید پا دوی کی نشتا نعمال لے اعتبار نشتا اعمال برباد وما لهم من ناصرین و نشتر دوی دا پارا سوک مددگاران دا اللہ دا عذاب نے سوک نش بچ کرو